بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن ورځ لیکچر کې به موږ تاسو ته CSS کې سلیکټر در معرفي کوو چې سلیکټر څه شی دی او څنګه کار کوي. په تیر ورځ لیکچر کې موږ تاسو ته کلرز ویلې. CSS کې به موږ تاسو ته کلرز معرفي کړه چې هغه کې موږ سره ډیفرنٹ ټایپس اف کلرز وو چې هر یو تاسو ته په ډیټیل ان سره د ایگزامپل موږ تاسو ته شي کړه. نو نن ورځ راځو سلیکټرز به وایو چې سلیکټرز موږ سره په څو قسمه دي او موږ څنګه کولی شو چې د سلیکټر په واسطه د HTML ټیګ څنګه سلیکټ کړو او هغې باندې پراپرټیز اپلای کړو. نو راځو مخکې خپل درس ګورو چې موږ سره سلیکټر په څو قسمه دی. یو ایلیمنٹ سلیکټر دی، بل موږ سره ID سلیکټر دی او بل د کلاس په واسطه سلیکټر. یعنی موږ کولی شو په درې قسمو باندې یو HTML ټیګ ټارګټ کړو او هغه سلیکټ کړو ځان ته چې هغې باندې به CSS کوډس یا پراپرټیز اپلای کړو ورباندې. نو فرست موږ به ایلیمنٹ سلیکټر به تاسو ته بیا به ورپسې ID سلیکټر وي او بل به ورپسې کلاس سلیکټر وي. راځو خپل VS کوډ خلاصو او په هغې کې موږ تاسو ته لایف ایگزامپل زه دې وښیو چې څنګه موږ کولی شو چې یو ایلیمنٹ سلیکټر وکارو بیا ورپسې ID سلیکټر او کلاس سلیکټر. راځو موږ خپل CSS کوډ VS کوډ خلاصو او خپل کوډ سپلای کوو ورباندې HTML ټیګ مونږ سٹارټ کوو. ګورئ دلته مونږ تاسو ته چې دی د HTML هغه بوایلډ ټمپلیټ راخستی ده چې دی کې به مونږ تاسو یو HTML ټیګ لیکو، بل ما ځان سره یو CSS فایل اخستی ده د style.css په نوم باندې، او بل ما دلته چې دی همدغه HTML فایل چې دی په لایف سرور باندې دلته خلاص کړی ده. څنګه دلته کوډ مونږ لیکو دلته به اپلای کیږي. ښه راځو دلته خپل کوډ لیکو د HTML. زه H1 ټیګ رالم او ورته لیکم چې CSS صحیح ده، دا مې ولیکه. بل دلته راځم یو پاراګراف رالم، پاراګراف کې زه داسې کوډ لیکم چې او ورته وایم دا ماته ریپ کانټیکټ که داسې، یعنې دا ماته شرینک که دلته. ښه دا خو ما سره پاراګراف شو. زه راځم دلته یو بل H1 ټیګ هم رالم، غواړم چې دلته یو بل هم ولیکم. ګورې دا ما راواخیسته، سوري دا ژبه یې بدله شوې پښتو ته وختې وه. راځم دا بیرته زه H1 ټیګ مې راواخیسته، دلته مې ولیکه PHP صحیح ده، PHP مې ولیکه او رالم دلته دا مې څنګه سیف کړو. نو په براوزر باندې موږ ته دا ټکسټ دا هیډینګ او دغه هیډینګ موږ ته ټول وښودل شو. یو موږ پاراګراف راخیسته، دوه هیډینګس دي. ښه موږ وګورئ دلته چې دی که نه دغه CSS فایل موږ ځان سره الریډي دلته چې دی لینک کړی ده. لکه وګورئ لینک مې لیکلی دی سټایل شیټ او CSS style.css مې لیکلی ده. دا فایل مالته دلته هم خلاص ده. زه راځم اول دغه ایلیمنٹ سلیکټر کاروم. زه ورته وایم چې H1 راته ټارګټ که او دې کې به ما سره دغه کوډ به اپلای کړو ورباندې. زه به ورته وایم چې کلر، دې کلر ما سره څه شی به وویسي، دا باید ما سره بلو کلر کې اوسي. څنګه یې سیف کړم نو ګورئ دواړه آیډیانې موږ سره، یعنې دواړه هیډینګس موږ سره څه شی شو، H1 چې موږ ټیګ اخیستو دواړو کلر واخیستم. نو کله چې موږ د یو HTML ټیګ راخلو د ایلیمنٹ سلیکټر په واسطه یې سلیکټ کوو، هغه ټارګټ کوو او کوډ ورباندې اپلای کوو، نو دا به په هغه پیج کې چې څومره موږ سره هغه ټیګ موجود وي په همغه ټیګ، یعنې H1 څومره چې زیات وي موږ سره ټول به دا سیم کلر به اخلي. خو که چیرې راشو موږ دلته پاراګراف ته راولو، زه ورته وایم چې دغه P ټیګ چې ما سره دې ته کلر ورکړه صحیح ده، دې ته هم زه کلر ورکوم، ورته وایم چې دې ته باید دغسې کلر ورکړي صحیح ده، او دا سیف کومه. ګوره هماغه کلر یې واخیسته. ګوره پاراګراف جدا ټیګ دی او دا H1 دا جدا ټیګ دی، دواړه د ایلیمنٹ سلیکټر په واسطه موږ سلیکټ کړو. ښه چې اوس موږ غواړو دغه CSS ته جدا کلر ورکړو، PHP ته جدا کلر ورکړو، دې لپاره باید څه وکړو. دلته بری شو ګورئ ښه موږ سره چې دی دلته په پریزنټیشن کې موږ تاسو ته وښوده چې یو ID سلیکټر دی. راځئ په یو باندې دا ID اپلای کوو صحیح ده. ورته وایم ګورئ ما سره چې کوم یو دا PHP ده، په دې کې به زه دلته په HTML ټیګ کې ودرېږم، ورته ووایم چې ID is equal to، زه ورته لیکم چې PHP head صحیح ده، داسې مې څه نوم ورته ولیکم. دغه نیم دغه ID چې مې اخیستی ده ځان سره کاپي کوم او راوړم یې CSS فایل ته او دلته ورته وایم ګورئ ښه څه وایي، ورته وایم دلته لیکم چې او ID سلیکټر به موږ هیش سره اکسس کوو، هغه نوم به ورته دلته پیسټ کړم، بیا به بریکټس واچوم او دلته ورته ولیکم چې کلر ته ورته ورکړه څه شی ورکړه، دا هو بلو دی، زه ورته چې براون ورکړه صحیح ده. دا سیف کومه
ګورئ د هغې کلر جدا دی، اوس د دې کلر ورسره جدا لیکل شوی دی. څه ده نو د آی ډي په واسطه که چیرې مونږ یو سلیکټر سلیکټ کړو نو هغه به خپل کلر به واخلي. که چیرې اوس وګوره دا دواړه مونږ سره یو هیډینګ 1 دي که نه، نو دواړه یو هیډینګ دي، نو اوله کې به دواړو یو کلر اخیست ځکه چې هیډینګ دی که نه. او اوس چې دی مونږ ورته آی ډي اپلای کړې ده نو آی ډي په واسطه چې کله مونږ یو سلیکټر راواخیسته نو هغه به خپل کلر رالي. صحیح ده؟ ښه دا خو د آی ډي په واسطه باندې. زه راځم دلته یو بل په ایچ ټي ایم ال فایل کې راځم یو بل لیکم. زه دا هم H1 رالم، دلته ورته لیکم چې جاوا سکرپټ. جاوا سکرپټ مې ولیکه، دا مې سیف که. ګورئ جاوا سکرپټ ما تل راغی دی هم هماغه بلو کلر واخیسته. ولې؟ ځکه چې هلته H1 ټیګ اخیستل شوی ده او H1 ټیګ ته مونږ کلر څه شی ورکړی ده؟ بلو کلر ورکړی ده. نو هر څومره H1 ټیګ چې مونږ د دې پیج په هر کونج کې لیکو هغه به سیم کلر رالي. خو که چیرې مونږ راشو اوس دې ته دلته یو کلاس ورته زه اساین کوم، ورته وایم چې کلاس از ایکول ټو زه ورته وایم چې JS. صحیح ده؟ یوازې JS مې ورته ولیکه، سیف مې که. راځم اوس دلته سټایل ډاټ CSS ته زه ورته لیکم ډاټ JS. صحیح ده؟ JS مې ولیکه او بریکټس مې واچو، ورته مې ولیک چې کلر د دې مساوي که د څه شي سره دا باید دغه کلر راواخلي. صحیح ده؟ او سیف مې که. اوکې سوري یو دقیقه صبر. سوري مونږ چې دی که نه هلته تاسو ته مو ویلې چې JS نو J مونږ هلته غټ لیکلی دی، دا به زه په غټ ولیکم او دا به په خپل کار پیل کړي. صحیح ده؟ نو وګورئ د JS په واسطه چې هغه کلاس مونږ ورته ډیفاین کړی د دې کلر مونږ سره ډیفرنٹ ورکه. د PHP چې کوم کلر دی هغه د آی ډي په واسطه مونږ ډیفرنٹ کلر ورکه. پاراګراف ته همدغسې مونږ ډیفرنٹ کلر ورکړی دی او کوم یو H1 ټیګ چې دی ایلیمنټ سلیکټر په واسطه چې دی هغې ته مونږ ډیفرنٹ کلر ورکړم. نو ګورئ د هر یو په واسطه مونږ کولی شو جداګانه کار وکړو. خو دلته یو خبره ده چې دغه کوم یو کلاس چې دی مونږ سره کلاس سلیکټر ده یا مونږ سره دغه آی ډي سلیکټر ده، بل ایلیمنټ سلیکټر ده، کوم یو مونږ ډیر کارولی شو. خو که چیرې تاسو غواړئ مونږ سره په یو پیج کې زیات HTML ټیکس یو سیم کلر ورته ورکو نو تاسو ایلیمنټ کلر ورکاروئ. آی ډي سلیکټر مونږ از ون ټایم کارولی شو، لکه داسې چې کله مونږ سره ضرورت شي نو مونږ کارولی شو. یعنې دا هم داسې نه دی چې یو ځل کارول کېږي، خو د ضرورت په بنا باندې. خو د آی ډي سلیکټر په پرتله باندې مونږ سره کلاس سلیکټر په هر پروجیکټ کې ډیر کارولی شو. نو د دې په بنا باندې ما تاسو ویلې چې آی ډي سلیکټر مونږ کم کارو. نو د په کوډینګ کې دا کلاس سلیکټر ډیر کارول کېږي. ښه دا و زموږ د نن ورځ ویډیو چې تاسو ته مونږ د سلیکټر په بیس باندې تاسو ته وړاندې کړم. نو که چیرې تاسو سره کوم پوښتنه وي، کوم ځای کې مشکل ولرئ، تاسو شورلی کولی شئ مونږ سره په کامنټ سیکشن کې مونږ سره شریک کړئ او مونږ تاسو ته کلیرلی جواب درکړو. نو دا زموږ ویډیوګانې ځان سره لایک کړئ، زموږ چینل لازمي ځان سره سبسکرایب کړئ، زموږ ویډیوګانې خپل ملګرو سره شریک کړئ تر څو هغوی هم ترې نه استفاده وکړي.